نه کوي. څو دلیل کېدای شي چې بل څوک زموږ د فیسبوک څخه استفاده وکړي. لومړی اکثره وخت د ملګري په تلیفون کې فیسبوک کاروو او هیر مو وي چې لاګ آوټ سو، او یا هم په انټرنیټ کیفې کې فیسبوک خلاصو او هلته ساین ان راسه پاتې سي، او یا هم چا پاسورډ راسه غلا کړی وي او زموږ فیسبوک استفاده کوي، او یا هم د ملګري په تلیفون کې چې کله فیسبوک استفاده کوو د هغه تلیفون چارج ختم سي، او یا نور عوامل هم کېدای سي. د دې لپاره چې مطمئن سو چې زموږ فیسبوک بل څوک نه کاروي، لومړی راځم د فیسبوک پروګرام را خلاصوم. کله چې می د فیسبوک پروګرام را خلاص کړئ، بیا ورځم د فیسبوک سیټینګ او پرایویسي ته. په سیټینګ او پرایویسي کې د سیټینګ آپشن انتخابوم. کله چې هغه را خلاص شو بیا هم په سیکیورټي کې سیکیورټي او لاګن انتخابوم. ویر یو لاګډ ان ماته خپل د فیسبوک تاریخچه راښیي چې په کوم موبایل او یا کوم کمپیوټر کې ما استفاده کړی. لومړی آپشن کې اکټیو ناو ده. اکټیو ناو په دې معنی چې کوم تلیفون زه فعلا لرم هغه سامسونګ ګلکسي سی 8 ده، یعنې اوس فعلا استفاده زه ځینې کوم. دوهم هم زما تلیفون ده، دریم هم زما تلیفون ده، څلورم هم زما تلیفون ده. که زه ووایم چې دوم آپشن سامسونګ ګلکسي سی 8 نه ده، سی 5 ده، نو ځکه زه سی 5 تلیفون نه لرم، نه په دې معنی چې زما د فیسبوک څخه بل څوک استفاده کوي. نو څنګه موږ د هغه څخه لاګ آوټ سو، پر آپشن باندې کلیک کوو، دوم آپشن باندې. دلته موږ ته نور اړین معلومات هم راکوي چې څه وخت ورته لاګین سوی، په څو بجو، د کم موقعیت څخه. که چیرې پوه سو چې دا زموږ تلیفون نه ده، لاګ آوټ باندې کلیک کوو. نو دوم ځلې کله چې دی ورځي زما فیسبوک را خلاصوي، نو د ده څخه د پاسورډ پوښتنه کوي.